پروانه ابراهیم خیل، تمنا پریانی، زهرا محمدی او مرسل سلور هغه معترضی خزی دی چې د نږدې سلور اونۍ په لړ کې په جلا جلا توګه په کابل کې نیول شوي وې. بلاخره ټول یې ازادي شوي، خو د دغو سلورو معترضو ښځو خپل خپلوان ادعا کوي چې دغه ازادي شوي ښځې د فشار له امله حاضرې نه دي چې د خپلې نیونې په تړاو جزئیات له رسنیو سره شریکې کړي. ما از حکومت امارت اسلامی خواهان هستیم، چنین بازی هایشان دست بردارن، بگذارن زنان تحصیل بکنن و کار بکنن، فعالیت های آزادان نداشته باشن. ده دغه خوزو آزادی دل ده ملگرو ملتونو لحر کلی سره مخشیوی دی. افغان خزی ده خپلو حقونو لپاره ده مبارزه په برخه کې ډیر اوږده مخینه لري او په ډیرو حالاتو کې لګڼو خندونو سره مخ شوې دي. د خزو له حقونو د دفاع مسولیت نه خایي چې یوازې د افغان خزو پر وګوي، بلکې دا زموږ د ټولو ګډ نړیوال مسولیت دی. درې مورید اصلا مو قضایا را ما پیگیری میکنیم کې موضوع اصلا از چی قرار بود. درې مورید از مو ریشهش ما در پی بررسیش هستیم. لبل لوری او شمیر خزی ادعا لري چې تېر شپه د مدینې او مرجان په نومونو دوه نورې معترضې په کابل کې د امنیتي ځواکونو له لوري نیول شوي او نامعلوم ځای ته بیول شوي دي. مدینه دروازې او مرجان و مدینه دروازې با دو طفلش بازداشت شده، بسیار قابل نگرانی است برای ما و نمیدانیم که تا چی مدت یا نخواهد در بند امارت باقی ماندن. در این مورد هیچ نوع معلوماتی تا هنوز نامده و ما راپور را به دست نگرده ایم و چیزهایی که در این مورد پخش میشه ما در این مورد او را تایید نمیتانم. تلونیوز د دغې موضوع د وضاحت په اړه امنیتي بنسټونو ته هم مراجعه وکړه، خو لا تر اوسه یې تاییدي او یا هم تردید نه دی ترلاسه کړی.